نو دعا زړه د کومې نه وغواړي، زړه د کومې نه، د اخلاص سره چې الله سبحانه وتعالی زموږ د دعا قبول کړي او زموږ د مهنت ضایع نه شي. اللهم اهدنا في من هديت، وعافنا في من عافيت، وتولنا في من توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد إذا رضيت، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، لك الحمد كله ولك الشكر كله، لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب العرش الكريم. يا الله ستا بدی جمعات کی را جمع شویو، ستا دا کتاب دا ختم پا موقع باندی، یا اللہ ستا دا رضا دا پارا را جمع شویو، یا اللہ دا روجی پا خل باندی را جمع شویو، یا اللہ ستا دا جنت دا گٹلو دا پارا را غلیو، یا اللہ دا جہنم نا دا یری دا لانسا را جمع شویو، یا اللہ ستا دا عذاب نیریگو، یا اللہ ستا دا رحمت امید ساتو، یا اللہ دا خپلو گناونو اقرار کو، یا اللہ دا خپلو کمزور، یا اللہ دا خپلو دا خپلی کمزوری او دا خپلی کوتاہی اقرار کو، یا اللہ پا دی موقع باندی تا تلا سوچتو، یا اللہ ستا پا مخیا جزیرا کارکو، یا اللہ تزور وری، یا اللہ تزور وری، یا اللہ من کمزوریو، یا اللہ من گنانگاریو، یا اللہ پا من طول باندی رحمو کی، یا اللہ پا من باندی رحمو کی، یا اللہ پا من باندی رحمو کی، یا اللہ فمن باني دا دنيا و دا آخرت رحمتنا روري، يا الله دا دنيا و دا آخرت خير زمن پنسيبك، يا الله دا دنيا و دا آخرت دا شروننا من ساتا، يا الله من دا فتنون وساتا، يا الله من دا فتنون وساتا، يا الله من دا بماريانون وساتا، يا الله من دا امتحانون وساتا، یا اللہ پا من بانی دخپل رحمت خزانی را کولاوکا، یا اللہ زمن نرازی شا، یا اللہ زمن نرازی شا، یا اللہ زمن نرازی شا، یا اللہ دیس عبادت منگستا نیشو کولے لکسن چی پکار دے، یا اللہ نو منگت زمن کو تاہی و بخا، یا اللہ منگت زمن کو تاہی و بخا، یا اللہ زمن نچی سکو تاہیانی شوی دی ستا پا حق، یا اللہ منگت و بخا، او یا اللہ پر آروان جون کی منگ دا کوتا ہی آنونا وساتا، یا اللہ منگ پا دین باندی مضبوط لرا، یا اللہ منگ پا دین باندی مضبوط لرا، یا اللہ منگ لمرگ پا دیسی وقت کی راولا چی تز منگ نرازی، یا اللہ منگ باندی مرگ آغا وقت کی راولا چی منگ قرآن و حدیث باندی مضبوطیو، یا اللہ منگ لمرگ آغا وقت کی راولا چی منگ دا توحید و دا سنت پا عقید باندی مضبوطیو،
يا لازم آخر خاتمة بإيمان كي يا لازم آخر خاتمة بإيمان كي يا الله فمن طول باندخ فالخاس رحمك يا الله دلتجي كمل قري ناستي يا سوكتيني يا سوكتي أوري يا الله كذا تشاس حاجتي يا الله تي فوركي يا الله كذا تشاس قسم حاجتي يا الله تي فوركي يا الله كبتشا باندي قرزين وقرزي وارتختميكي يا الله كبتشا باندي قرزين وقرزي وارتختميكي يا الله كمنكي سوك بماري يا الله روغ شيت ولوركي يا الله روغ شيت ولوركي يا الله روغ شهت ورلوركي يا الله كمنكي سوك علم ازدكي يا الله علمتي جوركي يا الله علمتي جوركي يا الله كسوك غمرهين وهداية ورتوكي يا الله كسوك غمرهين وهداية ورتوكي يا الله خصوصا زمنغا مسافر رونو باندخ بالخاص رحمكي يا الله دويخ بلوكو رونو تا دا حلال يو پرانخي روزي سررو غرمت ورسي يا الله د دوی د بچو حفاظت کی يا الله دوی روغ رمټ بچو ته ورسه يا الله زمنګ د ټولو په بچو باندې خپل خاص رحم کی يا الله زمنګ بچینه کمل لوی کا يا الله زمنګ بچی د دین خادمان وګرځوا يا الله زمنګ په بیبيان وبان خپل خاص رحم کا يا الله زمنګ خزي د بی پردګي او د بی حیاین ساتا يا الله زمنګ زوانان ته هدايتك يا الله زمنګ زوانان د نشو تماشو نساتا يا الله زمنګ خپل خپلوان پرونو خويندو پټولو باندې رحمك يا الله زمنګ د علماء او حفاظتك يا الله زمنګ د علماء او حفاظتك يا الله زمنګ د ملكون حفاظتك خصوصا يا الله زمنگ ملک پاکستان باندی رحمکا یا الله التجی کما بدمنی دا یا الله ختمیکا یا الله التجی کما غریبی دا یا الله ختمیکا او دغشان یا الله خصوصا پا افغانستان بانی خپل رحمکا یا الله دا غزی خلق دیر و زوریدو یا الله امن و امان پیراولا یا الله التجی کما غریبی دا ختمیکا یا الله التجی کما بدمنی دا ختمیکا او یا الله دا ملک یا الله آباد ساتا یا الله پا سعودی عربانی خپل خاص رحمکا یا الله امن و امان مخرافوا یا الله نور رحمتنا و برکتنا پیراوروا یا الله چی دا چاس قسم حاجتنی پا دی مبارک مجلس کی یا الله تی ورت پورکا یا الله من دا کتاب ختم کو یا الله کپا دی کس کو تائز من نشوی یا الله من تی وبخا یا الله من تی وبخا یا الله دا قرآن زمن امام وگر زوا یا الله دا قرآن زمن دا پارا سفارش کون که وگر زوا یا الله دا دی قرآن دلا سمن دنیا و خیرت کی عزت من کا یا الله منگ لطاقت را کپ دی باندی دا عمل کولو یا الله منگ لطاقت را کپ دی باندی دا عمل کولو یا الله پا دی مبارک وخی یا الله دروجی پا خل باندی یا الله ستا دا کتاب دا ختم پا موق باندی یا الله تا تجارو یا الله تا تجزی کو یا الله تا تمینت کو یا الله تا توایو من دور نا ازاد کا یا الله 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 زمن مور پلار دور نزد یا الله زمن مور پلار دور نزد زمن خزی یا الله دور نزد زمن بچی دور نزد سمر مؤمنان چیلی یا الله تی دور نزد
یا الله دا مبارک میاش دیسی ختم که چی تا منگ بخری یا الله دیسی ختم که چی منگ دوور نازاد شویم یا الله دا مبارک میاش دیسی ختم که چی تز منگ نرازی شویم یا الله زمانگ نبتی میاش کی سکوتایی شوی یا الله مافی که یا الله دا مبارک میاش بیا راول یا الله بار باری راول یا الله بار باری راول یا الله دیسی حال کی راول چی منگ روغ رمت یا الله زمانگ نقبولک یا الله دا روجی زمانگ نقبولی که یا الله زمانگ نقبولی که یا الله زمانگ نقبولی که یا الله منگ چی کم عبادتو نکری دی یا الله د خپل ځان د پاره خالص وګرځو یا الله د خپل ځان د پاره خالص وګرځو یا الله مون ټول ته هدایت نصیب یا الله مون ټول ته لار د قران او د حدیث نصیب یا الله مون له طاقت راکه چې ستاسو د دین خدمت وکړو یا الله مون د دین خادمان وګرځو یا الله مون د دین خادمان وګرځو یا الله مون د بی حیایی نه ساته مون د فحاشی نه ساته یا الله مون د منافقت نه ساته یا الله مونږ د خیانت نه ساته یا الله د هر قسم ګناه نه ساته یا الله داسې زړه راکړه چې تا نه یریږي او یا الله داسې جبه رانصیب کړه چې تا یادوي یا الله داسې سترګې رانصیب کړه چې ستا د یری د لاسه ترې اوښکې بهیږي یا الله زموږ زړونه نرم کړه یا الله زموږ زړونه نرم کړه یا الله زموږ زړونه نرم کړه یا الله زمونږ د زړونه په دې خپل دین باندې مضبوط ساته یا الله مونږ مه ګمراه کوه یا الله مونږ چېرته د دین نه وانړی یا الله مونږ چېرته د دین نه وانړی یا الله مونږ د مرګه پورې په دې دین باندې ساته یا الله په دې دین هم ساته یا الله حشر هم په دې دین باندې وکړه یا الله په حشر هم په دې دین باندې وکړه یا الله د پیغمبر د جنډې لاندې م راپاسوه یا الله مونږ ته د پیغمبر د حوض کوثر اوبه نصیب کړه یا الله مونږ ته د هغه ګاونډیتوب نصیب که یا الله مونږ ته دغه سفارش نصیب که او یا الله د مسلمانانو چې څومره مړي دي یا الله ټول وبخه یا الله د مسلمانانو مړي وبخه یا الله د مسلمانانو مړي وبخه او یا الله کله چې دغه حالت په مونږ باندې راشي او یا الله کله چې دغه حالت په مونږ راشي نو مونږ هم وبخه یا الله من قبرونو کی آواز پرې نه دي یا الله من قبرونو کی آواز پرې نه دي یا الله د قیامت پر ورځ زموږ عمل نامه په ښی لاس راکړه یا الله زموږ حساب آسان کړه یا الله زموږ مخونه سپین کړه قیامت پر ورځ یا الله زموږ قبرونه زموږ ښایسته کورونه وګرځوه او یا الله من تقبل دیدن نصیب کا یا الله من تقبل دیدن نصیب کا یا الله من تقبل دیدن نصیب کا یا الله زمنگ نرازیش یا الله زمنگ نرازیش یا الله دنیا کی جی سمر کمزوری مسلمانان دی یا الله تب رحموک یا الله تب رحموک یا الله کمزی کی جی کمزوری مسلمانان دی یا الله تب رحموک یا الله تبی رحموك یا الله اسلام و مسلمانان عزت منك یا الله اسلام و مسلمانان عزت منك یا الله کفر و کافران تباك یا الله کفر و کافران تباك یا الله سوق چې هم ستا دین ته او یا الله سوق چې هم زمنګ دی دین ته زمنګ دی بیبیانو ته زمنګ دی بچو ته زمنګ دی عبادتو ته زمنګ دی علماو ته زمنګ دی مکی او مدینی ته نقصان رسول غواړي یا الله تبو بربادی کا یا الله تبو بربادی کا او یا الله د خلکو د پاره د عبرت نه خو ګرځو یا الله زمنګ نه د ټک خطا عبادت قبول کا یا الله زمنګ نه د ټک خطا عبادت قبول کا یا الله تا گواکو یا الله تا گواکو چې د روجی په دې میاش کې صرف ستا د رضا د پاره ناش یا الله زمنګ ناراضی شه یا الله زمنګ ناراضی شه یا الله زمنګ ناراضی شه یا الله د قران زمنګ د پاره سفارش کوونکی وګرځوا ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین سبحان ربنا رب العزه عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین وصلی اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.